ډیر علماء کرام هغه زمونږ د منځ نه لاړو چې د هغې نه اکثر ملګري خبر دي، خصوصا د پنجاب لوی لوی علما، محدثین، مفسرین چې د اسلام په خدمت کې د هغوی ملاګانې ټیټې شوي وي او د هغوی ویښته سپین شوي وو د بدن، هغه زمونږ د منځ نه لاړو. دغه شان زمونږ پښتنو کې بعض علما هغه په دې ورځو کې لاړو، ډېر نیکان خلک او اوچت خلک زمونږ نه لاړو. نو اولنی نصیحت په دې موقع باندې هغه دا چې د علماو قدر وپېژنئ، د هغه علماء کرامو چې هغه تاسو ته ټول عمر قرآن او حدیث بیانوي. علماء کرام هغه اوچت خلک دي چې ستا د جنت ورسره غم دی، ستا د آخرت ورسره غم دی، د دې ورسره غم دی چې الله ته وبخي، د دې ورسره غم دی چې الله ته جنت ته بوزي. غواړي دا چې الله ستا دنیا هم ښایسته کړي او ستا آخرت هم ښایسته کړي. دا د ټول نه اوچت انسانان دي، ځکه خو الله سبحانه وتعالی دوی له د اوچت مقام ورکړی دی. هسې الله د اوچت مقام نه دی ورکړی علماء کرامو. دغه دي اوچت خلک په دې امت کې د ټولو نه اوچت خلک پیغمبرانو پسې هغه علماء کرام دي. علماء کرام د اوچت خلک دي. صحابه کرامو ته وګوره هغه علماو، بیا تابعینو ته وګوره هغه اکثر علماو. بیا داسې ولې صحابه کرام غوره خلک دي، بیا ولې تابعین غوره خلک دي؟ د علم د لاسه غوره وو، د دې د لاسه غوره وو چې قرآن او حدیث یې دې امت ته ښوولی ده. سند چې موږ ته کوم را رسېدلی دی د قرآن او حدیث، موږ ته به کوم سند راغلی؟ خو پیغمبر نه صحابه کرامو زده کړی، بیا تابعینو، بیا د سلسله راغلې ده. نو په پیغمبرانو پسې غوره خلک صحابه کرام دي، علم یې زده کړی دی، بیا تابعین دي، علم یې زده کړی، او بیا موږ ته د سلسله راغلې. نو زموږ په زمانه کې چې کوم علما دي د اوچت خلک دي په دې خلکو کې. د دې علماو قدر وپېژنئ مخکې د دې نه چې دا علما ستاسو د منځ نه لاړ شي او سبا له بیا تاسو ډېرې چیغې ووایئ، ارمانونه وکړئ، افسوسونه وکړئ چې د دې عالم نه موږ علم یې زده کړی وی، د ده نه موږ څه تپوس کړی وی، د ده نه موږ کتاب ویلی وی، د ده نه موږ قرآن ویلی وی، د ده نه موږ حدیث ویلی وی. د هغې نه مخکې د ارمان او د افسوس نه د دې علماو نه فایده واخلئ، د دوی سره کښېنئ، د دوی سره ودرېږئ، د دوی په مجالسو کې شرکت وکړئ، دوی ته زنګنان مات کړئ، د دوی قدر او احترام وکړئ. یو وخت راشي چې دا علما به نه وي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې هم دا خبره ذکر کړې ده چې آیا دا خلک نه ګوري دې ته چې الله وایي زه دا ځمکه کمومه د طرفونو نه، ننقص الارض من اطرافها. د دې څه مطلب دی چې ځمکه الله کموي؟ یو معنا دې کې خو د مفسرینو اقوال دي، خو یو قول د مفسرینو دا دی د ځمکې د کمیدو معنی دا ده د علماو دا مرګ. ځکه چې څومره علما د دې دنیا نه ځي نو قیامت را نږدې کېږي، او چې څومره قیامت را نږدې کېږي نو د دې ځمکې دا ژوند کمیږي. علما چې څو پورې منځ کې یي نو خیر او برکت او رحمت د هر څه منځ کې شتي. خو چې کله دا نیکان خلک زموږ نه کمیدو باندې شروع شو او دوی روان شو نو بیا قیامت هم را نږدې دی، او په امت کې به فسادات هم ډېر شي، په امت کې به ګمراهۍ هم ډېرې شي، ځکه چې هغه مخلص خلک، هغه خیرخواهان زموږ د منځ نه روان دي. نو د علماو تګ زموږ د منځ نه دا داسې نه ده چې یو عام کس په موږ کې مړ شو او لاړ، خبره ختمه شو. نه، هغه اوچت خلک زموږ د منځ نه روان دي چې الله سبحانه وتعالی د هغوی د ګواهي تذکره د خپلې ګواهۍ سره یو ځای کړې ده، د هغوی تذکره د خپل ځان سره کړې ده. شهید الله انه لا اله الا هو والملائکه واولو العلم قائما بالقسط. الله وایي زه ګواهي کوم، بیا ویلي د ملایک ګواهي کوي، بیا وایي علما کرام ګواهي کوي. د علماو ګواهي الله د خپل ځان سره ذکر کړې ده. نو دا معمولي خلک نه دي. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات. الله به اوچتوي هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی او هغه خلک چې هغوی بیا په دې مؤمنانو کې علم کړی دی. نو چې چا سره علم دی الله دوی له اوچتې مرتبې ورکوي، رب العالمین دوی له اوچت مقامات ورکوي. نو زما ټولو ته دا نصیحت دی چې د دې خپلو علماو قدر کوئ او د دې علماو دا مجالس په ځان باندې لازم کوئ. علما روان دي، خو هغه علما چې هغوی ټول عمر د قرآن او حدیث خدمت کړی دا زموږ دپاره لوی تاوان دی. لوی تاوان د دې امت دپاره هغه دا دی چې د امت نه د امت خیرخواهان لاړ شي او د امت هغه خیرخواهان ختم شي. نو د خپلو علماو قدر کوئ، د هغوی په مجالسو کې کښېنئ،
علم یې زده کوئ، بیانونه د علما واورئ، د دوی سره رابطه کوئ، د دوی سره مرسته کوئ، د دوی نه تپوسونه کوئ مخکې د دې نه چې دا علم په خاورو کې کېښودی شي. دویم نصیحت ټولو ملګرو ته هغه دا دی، نن سبا د مرګ خو هر وخت راځي او د مرګونو خو کوم وخت نه چې انسان پیدا شوی دی او د مرګونو د سلسله روانه ده، ځکه چې د الله سبحانه وتعالی یو فیصله ده، کل نفس ذائقة الموت، هر نفس به د مرګ دا خوند چې دا به سکي. كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. په ځمکه چې سړي دا ټول ختمېدونکي دي او یو رب العالمین پاتې کېدونکی ذات دی، نو دا خو د الله سبحانه وتعالی عامه فیصله ده. خو په دې ورځو کې د مرګونه لږ زیات شوي دي، څه عام مرګونه ډېر شوي دي، د خلکو ټینشن، د خلکو سوچ ډېر شوی دی، د غربت د لاسه، د فقر د لاسه، او څه د دې وبا د لاسه او د دې بیمارۍ د لاسه کومه چې نن سبا عامه شوې ده. الله سبحانه وتعالی دې چې موږ ټول په امن او امان کې ساتي. د دې د لاسه مرګونه ډېر شوي دي، نو که ته سوشل میډیا ګورې یا د چا سره کښېنې، د چا خواله ورځې، نو اکثر خلک دا بحث کوي پلاني ځای کې سړی مړ شو، پلاني ځای کې ښځه مړه شوه، پلاني ځای کې سپین ږیری مړ شو. د دې نه عبرت اخیسته پکار دي. د دې څه نه دی چې په پلاني باندې مرګ راغی او زه پاتې یم، او په هغه بل سپین ږیري باندې مرګ راغی او زه لا ځوان یم. ټول به ځو د دې دنیا نه. زمونږ د ټولو اخرنی انجام هغه هم دقه دی چې دې خاورو ته به کوزیږو. نو په دې موقع باندې زما ټولو ته دا نصیحت دی چې دا امتحان چې موږ په موږ باندې راغلی دی او موږ پکې اخته شوي یو، کوم مرض راغلی دی او کوم مصیبت راغلی دی، دا هسې نه دی راغلی، د دې دپاره راغلی دی چې موږ واپس شو الله سبحانه وتعالی ته. د دې دپاره راغلی دی چې موږ د ګناهونه پرېږدو، د دې دپاره راغلی دی چې موږ الله سبحانه وتعالی وپېژنو، د هغه قرآن ته واپس شو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیثونو ته واپس شو، خپل هغه ژوند پرېږدو کوم چې موږ په ګمراهۍ کې تېر کړی دی، خپل هغه ژوند ختم کړو کوم چې موږ د الله په نافرمانۍ کې تېرو، او یو نوی ژوند شروع کړو، توبه وباسو، استغفار له زور ورکړو، الله سبحانه وتعالی ته واپس شو. دا مرګ